بسم الله الرحمن الرحیم په افغانستان کې د اوسنۍ ځینو ستونزو د حل لپاره څه اړتیا ده؟ مثلا د نجونو مکاتب، د ښځو د کار مسله او په مسلکي اداراتو کې مسلکي اشخاص ته دندې ورکول. دا هغه څه دي چې نړیوال او ملت یې غواړي. ولې اسلامي امارت دغه ټکي ته جدي پاملرنه نه کوي؟ مثلا د نجونو مکاتب دا هغه څه دي چې ولس یې غواړي. مثلا د نجونو مکاتب دي، د ښځو د کار مسله ده، او د دې ترڅنګ مثلا په اداراتو کې مسلکي اشخاص ته دندې ورکول تر څو د ولس ته ښه خدمات وړاندې کړي او د ولس ستونزې ژر هوارې شي. دا د نن خبرې موضوع ده. نن پر همدې موضوع باندې د سیاسي نظامي شنن کې شروار نیازي سره باز کو. په خیر اس نیازي صاحب څه کول پکار دي د اوسنۍ ځینو ستونزو او مشکلات د حل لپاره؟ اسلامي امارت باید څه وکړي؟ بار بار اسلامي امارت ویل دي چې موږ دغه ټکي یا دغه موارد ته متوجه یو. مثلا د نجونو مکاتب تر امر رسانی پورې باندې څه ډول میکانیزم پکار دی یا څه ډول میکانیزم باید جوړ کړي اسلامي امارت؟ مهرباني. مننه لطیف صاحب، زم خپل نیکی هیله او سلامونه تاسو ته د تلویزیون تخنیکي همکارانو ته همدار لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې. وعلیکم السلام. مسله یو ډېره مهمه مسله ده چې بهرنیانو هم دغه مسله باله نیولې ده، او د افغانستان حکومت تر اوسه پورې هیڅ هیواد حتی د افغانستان نږدې دوستانو او ګاونډیانو په رسمیت نه دی پېژندلی. نړۍ نن ورځ د یو کوچني کلي یا بانډې حیثیت لري. دلته که په یو هیواد کې د چا حقوق نقص کېږي یا حکومتونه ظلم کوي یا نور ستونزې وي، د نورو نړۍ هم په دغه عصر زمان کې چپ نه پاتې کېږي، او هغوی په یو ډول د خلکو د حقوقو نه دفاع کوي. او دغه وجه ده چې نړیوالو اوس دغه بانه نیولې ده چې دلته د ښځو او نجونو ته حق نه ورکول کېږي. دلته ټول شموله حکومت منځته نه دی راغلی، سره د دې چې دغه حکومت ډېرې ښېګڼې لري، لکه دغه امنیت چې اوس دی. یعنی وروسته د داود خان د حکومت نه موږ دغسې امنیت په افغانستان کې نه و لیدلی، یا دغه د تېر حکومت نه که د تېر حکومت سره اسلامي امارت پرتله کړو، اصلا پرتله کېدی نشي، ځکه دلته هغه فساد او د قدرت جزیرې، زورواکي، قانون ماتونه او دا مسایل ختم شوي دي. دوه سري حکومتونه او حکومتونو ته اختار ورکول، تاسو وینئ چې اوس په یو فرمان سره د امیرالمؤمنین والیان، وزیران د یو ځای نه بل ځای ته تبدیلیږي، او هیڅوک غږ نشي پورته کولی. هیڅوک نشته چې ووایي چې نه منم. خو تر څنګ ډېر کارونه پر مخ کې پراته دي چې دا کارونه باید ترسره شي. غیر د هغې نه افغانستان پرمختګ ته، افغانستان سولې، ثبات او بسیانې ته اړتیا لري. په دغسې سیاستونو چې موږ د نجونو پر مخ باندې د مکتب دروازې وتړو، ښځې مکتب ته ولاړې نه شي، بل چا ته په حکومت کې ونډه ورنه کړل شي، بیا افغانستان د بحران خواته بیایي، او دغه شته امنیت چې اوس یو نسبي امنیت دی دا هم له منځه ځي. ښاغلی نیازی، تاسو د امنیت خبره وکړه چې داسې امنیت په داود خان البته هغه وخت کې نو، یعنی په تېرو وختو بیا هدف مې دا دی، ستاسو هدف هم همدا وي. نو څه موده وړاندې یا دوې اونۍ وړاندې سپیدار ماڼۍ کې غونډه جوړه شوې وه، د کابل پوهنتون استاد محمد اسماعیل یون د یو استاد په صفت حکومت ته 15 نوي نمرې ورکړلې د امنیت په برخه کې البته. نو ولې ځینې رسنۍ او ځینې خلک چې په نورو هیوادو کې ناست دي څه غلط تعبیر کوي او د افغانستان اوسنۍ امن نه شي زغملی؟ وګورئ، کتنه د امنیت مسله وي، دغه اوسنۍ حکومت تر 15 نوي نمرو هم زیات مستحق دی، ځکه دغه امنیت چې اوس دی هېر په هېڅ وخت کې نه و. موږ که په افغانستان کې نه یو، خو موږ وینو، موږ نه شو سترګې پټولی. موږ ښه کارونه هم وینو او بد کارونه هم وینو. هغه د افغانستان د ملي ګټو پر بنسټ باندې ولاړ کارونه دي هغه هم وینو، هغه چې د ملي ګټو سره په تضاد کې دي هغه هم وینو، او موږ نه شو سترګې پټولی. امنیت په رښتینې توګه چې موږ په تېرو څلوېښتو کلو کې یا 15 کلو کې داسې امنیت نه درلودی. موږ په دې رسنیو کې ګورو
دا یوټیوبران دا بهرني ژورنالستان او داخلي ژورنالستان د افغانستان په ګوټ ګوټ کې ځي ګرځي او حتی شپې تېروي هلته د شپې خیمه وهي شپې تېروي یو څوک نشته دوی ته وایي تاسو څوک یاست یا چیرته ځئ یا څه کوئ همداسې که تاسو سره پیسې وي یا یو ښه ګاډی ورسره وي خو دغه مسایل ټول اوس له منځه تللي دي اوس امنیت راغلی دی په دې سترګې نشو پټولی د کرجي او د غني په وخت کې د کابل په ښار کې چا موبایل د جیبه نه شو راستی په ښه موټر کې سړی بې د باډي ګارد او بې د زرې موټر نه او بې د وسلې نه څوک د کابل په ښار کې ګرځېدی نه شو که چا به پیسې درلودلې هغې ارام نه درلودلې ژوند نه درلودلی د طاف او نور مسایلو سره دا ما چې ویني شخصا د کابل په ښار کې د پولیسو د په سلمترۍ کې چې پولیس ښه کتل اختطافچیان راغله همدغه لنډغر خلک وو چې باډیګاردان وو او د وکیلانو د وزیرانو سره په رڼا ورځ یې نه اته بجې وړی ډېر وخت دی یعنې په رڼا ورځ زما څخه موټر ویوړو زما د اختطاف هڅه کوله زه ترنه په تېښته بریالی شوم او په رڼا ورځ داسې حملې کېدې د قربو څخه موټر تښتول کېدل خلک اختطاف کېدل فساد ډول ډول فساد یو ډول فساد نه چې موږ ته نه وایي اداري فساد یا یعنې په ټولو برخو کې فساد شتون درلود اوس هغه په هغه کچه نه دی اوس ډېر تغیرات راغلي دي او موږ دا هیله لرو چې نور هم ښه شي او یو بل څه چې یعنې هر هغه حکومت چې د خلکو او د ولسونو غوښتنو ته احترام ونه کړي د هغو حکومتونو عمر لنډ وي که هغه هر حکومت وي په دې که څوک خوشحاله کېږي او که څوک خفه کېږي خو موږ دا وایو چې د دې ملت هیله دا وه چې د اسلامي امارت په راتګ سره به داسې یو فرمان صادر شي چې دغه نجونې او هلکان به په جبري ډول په مکتبونو کې که مکتبونه نه وي په مسجدونو کې به ورته مکتبونه جوړ شي خیمې به ورته ځکه دا 50 کاله خلک د علم او تحصیل نه پاتې دي دا جامعه تقریبا تر نیمه ډېره یعنې تر نیمه څه چې تر اتیا فیصدو ډېره بې سواده پاتې شول ځکه اوس نیازی صاحب ستونزه هم همدلته ده بلې ستونزه هم همدلته ده ولې اسلامي امارت ژر تر ژره د نجونو پر مخ مکاتب نه خلاصوي ولې نه غواړي چې یو افغانه خور مکتب ته ولاړه سي پوهنتون ته ولاړه سي دا حق خواله ورکړی دي ستونزه چیرته ده ولې دا میکانیزم نه جوړیږي ولې هم رسانی پای ته نه رسیږي ستاسو په فکر ستونزه چیرته ده تر څه وخته به هم رسانی وي دا دغه پوښتنه د هر افغان پوښتنه ده بلې زمون پوښتنه هم همدا ده او د ولس پوښتنه هم همدا ده چې څه ستونزه ده بلې په ډاګه ووایي اسلامي امارت باید په ډاګه ملت سره شریک شي چې موږ دغه ستونزو په اساس که الله پاک تعلیم منع کړی دی دې دغه آیات او حدیث ووایي او که الله پاک دا حق ورکړی دی خو دلته خو اسلامي نظام راغلی دوی باید ورته زمینه برابره کړي دوی باید دلته یو شرعي نظام دی ولې یو څوک جرات وکړي چې د چا خور او لور ته په بده سترګه وګوري یا ته مزاحمت وکړي دوی باید دا زمینه رامنځته کړي دوی باید د نه چې ښځې په خلطو کې واچوي دوی باید خپلې سترګې او دغه څوک چې ښځو ته په بده سترګه ګوري هغه سترګې باید دوی ور وتړي هغه خلک پوه کړي چې وروره هر څوک په دې ټولنه کې حق لري هر څوک کور او مور لري څوک باید د چا خور او لور ته حاجت ونه کړي که دا خبره وي او که بله ستونزه یې هم باید دوی په ډاګه کې د ملت سره څه ستونزه ده چې د نجونو پر مخ د مکتب دروازې تړلې دي دا اوس فکر وکړئ په کابل کې څومره کونډې ښځې دي دی په یو ډول سره یا پولیسو کې یا په یو وزارت کې یا په یو شپخانه کې یا پیاده وو یا عسکر وو یا افسر وو یا مامور وو دغه ښځې ټولې بېچارهګانې اوس په کور کې ناستې دي دوی ته نفقت څوک ورکړي دوی ماران نه دي چې خاوره وڅټي دوی ته آیا امارت اسلامي بدیل دوی ته دا کار کړی دی چې دوی ته په کورونو کې معاش ورکوي معاش هم نه ورکوي نو دا ښځې څه وکړي خو فساد او ډول ډول فساد دغه بېکارۍ نه بېروزګارۍ نه او د ولږې نه او د فقر نه زیږېږي نو زه هیله لرم چې اسلامي امارت دې مسایلو ته جدي پاملرنه وکړي او ښاغلی نیازی څومره بلې ښاغلی نیازی هره ورځ بهرنیان ګواښونه کوي چې دلته د ښځو حقوق تر پښو لاندې دي ټول شموله حکومت نشته
کله وای منګه بیا راځو افغانستان نشو، کله وای برید کو، کله هم سایګان په بلې شاغل نیازی شاغل نیازی کده بشر حکومت راست د بشر حکومت تیر شل قلم ناکس و در ټول نړۍ ته جوته د خپل نړیوال ته هم نړیوال خپل پر ځای پریږدو کچيري دینجونو مکاتب خلاص نسی خوندې ولاړې نسی مکاتب ته ټول نه بسمره ورسته پاتې یا سمره بشاتل زو زه کامل دا در سره منم لطیفی صاحب چې په خوا تر دې نه ډېر د بشر حقوق تر پښو لاندې کېدل، موږ لیدل په دغه ټولنه کې فساد و، خلکو سره ظلم زیاتی کېدی، حتی د خلکو پر ناموس باندې، د خلکو په اولادونو باندې تیری کېدی، د خلکو په سر او مال تیری کېدی، خلکو حتی داسې خلکو داسې قمندانانو دا جادي قمندان شخصي زندانونه یې درلودل، خلک په خپله محاکمه کول یا دې محاکمې بندیانول. تاسو ولیدل په دې ټوپونو کښې راووتل، هره ورځ دا هېوادوال ګوري دا یوټیوبران ښه دي، د دوی هغه څېره خلکو ته کوي، د دوی هغه ماڼۍ، د دوی هغه فرعوني ژوند، در حال چې دوی هر یو که تاسو د دوی سوابق راوسپړئ یا به د اسیاوان بالکل نداف زو یا به د یو مامور زو یا به د یو دیقان زو و خو دغه د افغانستان خلک دي، دغه ټولنه ده. بس دا نه و چې د دوی ټول اشرف زادګان و، اوس د دوی ژوند تاسو وګورئ، تاسو د دوی هغه کورونه چې دوی څخه پاتې دي هغه وګورئ، اوس هم دوی بهر کښې هم تر دې ښه کورونه لري او ښه ژوند لري، او بیا هم دې ځای نه ناستې خلک د افغانستان کښې جګړو ته هڅوي. جګړه د هر لاره نه ده، موږ په طالبانو هم غږ کوو، په دغه نور مخالفو اړخونو هم غږ کوو، هر څوک چې د جګړې غوښتونکي دي د افغانستان ولس د هغې تر څنګ نه دی ولاړ، د افغانستان ولسونه د هغې خلاف دي، نو لطفا دغه فضا، دغه نسبي امنیت چې رامنځته شوی دی دا باید وساتل شي، تر دې نه ګټه واخیستل شي، نور به جګړو ته لمن ونه وهو تر څو دلته خلک راشي پانګونې وکړي، د خلکو اقتصاد او روزګار سم شي. افغانستان ډېر ښه اقتصادي فرصتونه لري، ډېر ښه سترې ملي پروژې لرو، په دغه پروژو کار پیل شي، معادل لرو، دلته به دغه لوږه او فقر بدبختي ټول له منځه ولاړ شي. که چېرته خلکو ته کار پیدا شو بیا خلک ټوپک ته مخه نه کوي، خلک ټوپک نه اخلي. دا اوس هم دا څلوېښت کاله چې خلکو د ټوپک په غاړه اخیستي وو د یو مړې ډوډۍ په خاطر، څوک پولیس ته تللي وو، څوک اردو ته تللي وو، څوک مجاهد سره یو ځای شوی، څوک طالب سره، دې ټولو یو پنځه روپۍ معاش درلودې، یا هغه د ټوپک د خولې نه چا ډوډۍ پیدا کوله ځان ته. نو که چېرته د کار زمینه مساعده شي، صلح او ثبات راشي، خلک بیا ټوپک ته مخه نه کوي، خلک کار کوي او آرام ژوند غواړي، خلک نور د جګړو څخه ستړي شوي دي. بلې ښاغلي نیازی، تاسو د سولې او ثبات خبره وکړه، یعنې اوس سوله نه ده راغلې افغانستان کښې بشپړ، ستاسو نظر څه دی په دې؟ لطیفي صاحب، سوله او امنیت تنها دې ته نشو ویلی چې جنګ نشته، دې ته د نظامي لحاظه موږ اوربند ویلی شو. سوله او امنیت هغه وخت ویلی شو چې زما هر څه، زما ژوند هلته خوندي وي، زه ازادي د بیان ولرم، زه حق د کار ولرم، زه حق د تحصیل ولرم، زه حق د بیان د دې ولرم چې خپل نظر څرګند کړم، زه د بیان ازادي ولرم، زه زما حقوق د نورو سره مساوي وي. دا نو څنګه سوله او ثبات دی یا څنګه حقوق دي چې یو سړی ماستري، دکتورا، پروفیسوري په جب کښې لري، هغه نن ورځ کچالو خرڅوي، او یو د مدرسې ملا یا طالب راځي هغه رئیس دی. موږ نه وایو، موږ وایو چې هغه اول حق د امارت اسلامي، خو دغه دندې باید هغه کسانو ته دوی ورکړي چې هغوی د د هغې د عهدې نه وتلی وشي، هغې د هغې د توان ولري تر څو دا هېواد پرمختګ وکړي، دا هېواد ته هغوی ښې برنامې جوړې کړي، ښه پلانونه جوړ کړي. نو یو غیر مسلکي کس کله کولی شي چې هغه خلکو ته ښه خدمات وړاندې کړي او ښې برنامې جوړې کړي او ښه پلانونه جوړ کړي؟ دا خو د یو مسلکي کس کار دی. نو زما هیله دا ده چې دی او بل دا خو په دې خو څوک کافر نه کېږي چې چا په یو نظام کښې کار کړی و بیا بل نظام نه شي دا ټول خلک واخلي وی وژني یا د دندو نه وباسي. په دغه افغانستان کښې په همدغه کابل کښې په ولایتو کښې داسې کسان دي، د دولت مامورین دي، په مختلفو برخو کښې کار کړی چې په دغه ټولو حکومتو کښې دوی خدمت کړی دی، ځکه دوی د وطن د
پیسو روزل شوی دی دوی دا چې هر حکومت راځي خو دوی هغه د بیت المال پیسو روزل شوی دی به د هیواد خدمت وکړي نو موږ باید هر څه باید سیاسي نه کړو هر څه باید یو حزبي نه کړو دا ملت باید په غېږ کې ونیول شي او دا ملت که یو ځای شي دغه نظام څخه په کلکه ملاتړ وکړي تاسو باور ولرئ چې بهرنیان هیڅ نه شي کولی بهرنیانو تل هر څه چې کړي دي زما او ستا پر مټې کړي دي زه ورته یې په خپلو کې سره اچولي یو بیا یو ته سلا راکړې ده او د بل په وړاندې موږ جنګېدلي یو نو دا اثر مې نشان صاحب دی نه انکار نه شو کولی ښاغلی نیازی اسلامي امارت بیا وایي چې موږ د تیر جمهوري نظام کارکوونکي چې کوم په افغانستان کې دي هغوی مو ځای پر ځای کړي دي مثلا په وزارتو کې کار کوي په ځینو ادارو کې کار کوي یا کسان چې بهر دي هغو ته یې بلنه ورکړې ده چې راسې خپل هېواد ته په ګډه کار وکړو تاسو څه وایس په دې اړه اول خو دغه د بلنه خبره زه خو هره ورځ زه دغه شل کلونه را پدې کوم په دغه میډیاو کې زما سروکار دی هره ورځ درې څلور سره مرکې لرم بله یعنې د یو څه خلکو مې پېژني دغه اوسنی نظام هم په دې تلویزیونو کې خو مې زه لیدلی ما پېژنم تر اوسه خو ما ته چا بلنه نه ده راکړې او نه مې دا څوک لیدلی چې هغه ته چا بلنه ورکړي زه نه پوهېږم چې دغه څوک چې په دغه برخه کې مسؤول دي ګرچې اسلامي امارت اعلامیې ورکړې ویې ویلې ټول خلک راکړي او موږ ضرورت لرو ولې هغه مسؤول کسان چې دغه کمیسیون غړي دي یا مسؤولین دي دوی چا ته بلنه ورکړې دوی خو هغه کسانو ته بلنه ورکړې ده چې هغوی په فساد کې هم ښکېل وو هغوی لاسونه هم د خلکو په وینو باندې رنګ وو او دوی په یوازې ځای چې د هغې نه پوښتنه وکړي نور سره فرشونه ته پښو لاندې ورته هوار کړو او ګلان ورته په غاړه کې واچول هغه کسان خو دومره پیسې پیدا کړي چې دغه دولتي ماموریت ته ضرورت نه لري زه وایم هغه بېچاره مامور چې نن ورځ کچالو خرڅوي او پیاز خرڅوي هغه منصبدار چې وینې دوی کړي دي په دغه وطن دغه هدف دا نه وو چې دا طالب سره جنګېږي یا د داعش سره یا د مجاهد سره یا د کمبل هېواد سره هغه پنځه روپۍ معاش اخیسته و دا یې په ته غوږ کې ویل شوي وو چې ته سرباز یې د وطن دفاع یعنې په دغه دفاع په نوم باندې هغه یعنې لګیا و خدمت یې کوو نن هغه ورځ یا پیاز خرڅوي یا کچالو خرڅوي یا مزدوري هم نه پیدا کیږي څومره خلک به دا پیاز او کچالو واخلي نو دا خو نه شي کېدلی ټول خلک پیاز او کچالو خرڅ کړي دا پیرودونکي به څوک وي څوک به یې واخلي خو دلته دا اقتصاد خو یو سیستم لري لکه د زنجیر په شکل باندې کله چې اقتصاد وشړېدی بیا دا ټولې برخې شړېږي نو زما هیله دا ده چې موږ ډېر ښه کاري فرصتونه لرو اقتصادي برنامې اقتصادي پروژې لرو په دې پروژو کار پیل شي ګاونډیانو څخه وغوښتل شي چې راشي وروره اول حق ستاسو د ګاونډیانو سره باید تعادل وساتل شي او موازنه وساتل شي نه چې یو د زیات نږدې شو بل بیا په ویره کې شي او یو ولې اسلامي امارت ونه شو کولی چې یو کنفرانس جوړ کړي او دغه بین المللي ټولنه همسایگان او د نړۍ هېوادونه د دې بهرنیو چارو وزیران را وغواړي په کابل کې یو کنفرانس جوړ کړي او دوی سره مخامخ په میز کښېني چې ورو تاسو څه غواړئ موږ دا د امنیت مو راوستی دی کار کوو په اقتصادي پروژو لګیا یو توپیر نه لرو ټول خلک ټول شموله حکومت جوړوو د نجونو که دغه بهانې نه وي خو هغوی هم راځي اوس خو بهرنیانو دغه بهانې نیولي چې ورو تاسو ښځو حقوق تر پښو لاندې کړي مکتبونه دې بند کړي دي ټول شموله حکومت نه دی جوړ کړی تاسو وینئ چې هره ورځ ګاونډیان تشویشونه لري او دی کله فوجي عملیات کوي کله نظامي حرکتونه کوي کله بیا دوی حملې کوي دا ټول هغه څه دي چې که دغه بهانې له منځه ولاړې شي دوی بیا دا حق نه لري چې دا کار وکړي او که چېرته دغه ملت د امارت اسلامي په خوا کې ودرېږي دوی دا ملت په غېږ کې ونیسي تاسو باور وکړئ چې د هېڅ بهرني هېواد زور نور په افغانستان نه رسېږي ځکه کوم کارونه چې بهرنیانو تر اوسه کړي دي هغه د افغانانو پر مټ کړي دي په افغانستان کې یو ډلې د بل ډلې په مقابل کې جنګولې ده دوی نه عسکر وژل شوي دي فقط دوی پیسې ورکړي دي
او په یواز کې د افغانستان شتمنۍ لوټ کړې ده وړې ده بس. بله نیازی صاحب، خوشبینی شته چې د نجونو مکاتب هم خلاصي، د اسلامي امارت تر امر رسانی پورې امر کړی که چیرې مکاتب خلاصي د افغان خوندو پر مخ باندې نړیوال خو په بله بهانه بیا نه لټوي افغانستان کې، ستاسو نظر څه دی؟ کاملا دقیق. که بیا هم نړیوال بانی غواړي، او غوښتل تاسو وایم چې ګورئ دغه نړیوال دا چې حکومت غواړي په افغانستان کې دوی لاسپوڅی دا په یاد وساتئ، هېڅکله نړیوال نه غواړي چې په افغانستان کې د یو مقتدره او مستقله حکومت شتون ولري. خو که بیا چېرته نړیوالو مداخلې کولې، بیا هم که دغه ملت د حکومت سره ولاړ وي، نړیوال بیا هېڅ نشي کولی. مخکې مې تاسو ته وویل چې نړیوال که هره برنامه دلته پلي کړې ده، د همدغه افغان په لاس یو افغان د بل افغان په لاس وژلی، دوی په خپله نه دي راغلي، دوی په خپله افغانستان نه دی وران کړی، فقط د افغان په لاس وران کړی دی. یو افغان د بل په افغان په مخې راپورته کړی دی، سلاح وسلې ورکړي، پیسې ورکړي دي، او دوی په خپلو کې سره جنګولي دي، او دوی وروسته د دې نه هم دا برنامې لري. نو زما هیله ده چې اسلامي امارت هغه مخالفین چې نن ورځ په سنګرونو کې دي، هغوی ته هم بلنه ورکړي او تضمین ورته ورکړي چې راځي ورور تاسو هم په دې وطن کې حق لرئ. دغه چې په بهر کې لکه ما او تاسو دې اوسېږي، دوی ته هم بلنه ورکړي چې وروره تاسو د دې هېواد خلک یاستئ، د هېواد علمي سرمایه یاستئ، راسئ دغه خپله پوهه خپله. تاسو باور وکړئ چې زموږ اکثر ډاکتران او انجینران دلته قفشویي کوي، یا یو ځای کې جارو کوي، یا یو ځای کې صفاکاري کوي. ولې داسې وشي؟ ولې د دوی د وجود نه زموږ په هېواد کې مثبته ګټه پورته نه شي کوي؟ بس د هېواد دی چې زه یو پاکستانی مشاور راولم، یا یو تخنیکي کس راولم، یا یو کمپیوټر کار راولم، یا ایرانی راولم. ولې زه د خپل هېواد د دغه ملي سرمایه چې دغه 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 کارپوهان دي، دغه متخصصین دي، د دوی زه ګټه وانخلم؟ هم به د اقتصاد د هېواد اقتصاد پیاوړی شي، هم زموږ هېوادوالو ته کار پیدا شي، او زه مطمئن یم چې دغه بهرني ایرانی او پاکستانی هندي کمپیوټر کار یا تخنیک کار نه، یو بله برخه انجینر نه، د افغانانو په صداقت کار کوي، ځکه د دوی وطن دی، د دوی خاوره ده، په دغه خاوره کې لوی شوي دي، دغه آب و هوا نه استفاده کړې ده. یعنی له دې صدا معلومه سو اسلامي امارات هم وایي چې موږ یو مستقل حکومت یو مستقل هېواد یو. ښاغلي متقي خپلو خبرو کې څه موده وړاندې ویلي وه چې نسو کولی چې داسې حکومت جوړ کړو چې یو وزیر یو سفیر د یو هېواد بل د بل هېواد بل د بل هېواد. یعنی نړیوال غواړي چې داسې حکومت وي چې د دې تر لاس لاندې هر څه مخې ته یوسي. بلکل، هر افغان دغه غواړي. له دې څخه نن ورځ هغه تیرو څیرو خپل امتحان ورکړی، پر هغوی باندې نور خلک باور نه کوي. خو خبره دلته دا ده چې دغه اسلامي امارت ولې ونشو کولی دغه ملت په غېږ کې ونیسي او دې ته د کار او تعلیم او هر څه زمینه برابره کړي. تاسو باور وکړئ چې دا ملت د دغه حکومت تر څنګ ودرېږي، د هېڅ بهرني هېواد زور په افغانستان باندې نه رسېږي. که بیا هغه وخت کې څوک دلته په افغانستان یرغل کوي یا تعرض کوي، او دلته مثلا یو بهانه یو کی بهانه وجود لري، د ټول نړۍ د افغانستان تر څنګ دیږي. که دغه رقم چې مونږ د دې بلاس باندې باندې ورکو، تاسو وګورئ دا اوس ځینې هېوادونه وایي چې د قاچاق مرکز افغانستان دی، ځینې وایي د تروریزم مرکز، ځینې وایي مونږ د تروریزم ګواښونه دي، ځینې وایي د قاچاق دما دراله چې د قاچاق مواد مخدر څوک کوي، څوک د دې مواد مخدر قاچاق کوي؟ فلان همدغه بهرنیان دي. ډېره مننه. د دې هغه ستر قاچاقبران یا اروپا کې نه، یا امریکا کې، یا په یو بل هېواد کې. ډېره مننه. افغانان بېچارهګانې کوي، او هلته بیا یو څو د قاچاقبر په نوم هغه هېڅ هغه راټول کړي، یو څو روپۍ کمیشن وغوښتل، په دې یې وپلوري. ډېره ډېره مننه. قاچاق خو ترورزم دی همداسې. تاسو که دې غواړئ ترورزم سره مبارزه وکړي، دا ترورزم مرکز خمار نه دی، دا تروریستي ډلې چا روزلی دي، چې څوک سلا ورکوي، چا افغانستان ته رالېږلي دي، دا خو اثرو منه شمس دی. نو دا هسې بهانې دي چې بهرنیان مونږ ته لټوي. که مونږ دا ملت د حکومت تر څنګ ودرېږي او حکومت د ملت په غېږ کې ونیسي، بهرنیانو ته نور بیا هېڅ بهانې نیازی صاحب، ډېره مننه. په لنډو کې راته ووایاست، وخت ډېر کم دی. تاسو د تورستانو خبره وکړه، تورستانو ځاله چیرته ده؟ په لنډو کې راته ووایاست، وخت ډېر کم دی، او اسلامي امارات باید حق اولیت کمی برخې ته ورکړي تر څو نړیوال مشروعیت ترلاسه کړي. په لنډو کې
په دغه سیمه کې لطیفي صاحب د هرې تروریستي ډلې ریښې چې تاسو وسپړې هغه په یو ډول سره پاکستان ته رسېږي او دا اثر منشم سي امریکا هم په دې خبره ده، روس هم، چین او حتی اکثره د دوی په مرستو باندې د دوی په مالي امکاناتو جوړې شوي دي. زه اوس تاسو ته د کوم یو مثال درکړم، لکه مجاهدین، لکه د اسامه بن لادن، لکه دغه نورې ډلې، دغه داعش، دولت اسلامي عراق شام، دغه د دې تعریف دی، خو دغه د امریکایانو د مداخلو د لاسه دغه ډله رامنځته شوه، دغه ځینې وشړل. ډېره ډېره مننه نیازی صاحب، ډېره مننه. ډېره مننه، ډېره ډېره مننه ښاغلی سرور نیازی، سیاسي او نظامي شنونکي چې تر دا وخته مو زموږ ملتیا کول کور مو ودان. د نړۍ لیدونکو ستاسو ته ملتیا څخه نړۍ مننه. خبرونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. ښه وخت، الله پامان.